زما احمد ظاهر چکباشي د غونډانو اوسېدونکی یم. زیارت ته راغلم، دغه طفل ډېرې زړلې دغه په خاطر راغلم چې دا د خدای پاک دوستان دي، دې په وسیله که خدای پاک لري موږ طفل روغ ولایتونه قندهار و هلمند دې جایونه تمام جایونه دا خو اوس کال خو د روضه جنډه بالا ونسله کنې دلته به موټر جای دلته تمام خلک به دلته روان. خواجه کاشای ولی وایي ورته د حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم مور نبوت مو دې لیدلی. زما نوم خاورې مسافر دی، نگاوان د خواجه کاشای ولی یم. د سنه 1390 دلته راغلی یم. زه په دې وظیفه کې خپل جارو مخم پاکي و صفایي وله کوم باغ یې اوبه کوم. د دې باغ 200 ونې وې. دلته شوروي راغی، پوستې شولې، عسکر ووهلې، شپې قمار وهلو، سهار به پاڅېدل، هلته به یې ونه چپه کړه، 200 جنبشي بیا خرڅولم. دغه باغ اوبه کوم له د پلاره را پاتې دی. مخکې مې پلار و، هغه ته 200 معاش ورکوو، ما ته یې نه راکول. ما 5 جریبه ځمکه د خواجه کاشای ولي وه ما کرله، اجاره مې ورکوله حاج اوقافو ته د مزار شریف. دې خوا پاڅون تر اوسه پورې زه دا خدمت د دې خواجه کاشای ولي کومه، پاکي و صفایي وله کوم. ګمبزه نه وه دلته، میدان کې پروت و، میدان دا مرقبې. بیا د کارزي وخت یو ګمبز یې ورته جګه کړله، بیا لږ اسوده شولو دلته. بیا فضل د خدای بیا هغه ګمبز خپله اطلاعات و فرهنګ وزارت نه امر ورکړه، هغه یې میسته چپه کړله، بله یې جوړه کړه، د اشرف غني په وخت کې جوړه کړه، نقشه یې راوړه د کابل وزارت نه. هغه صاحب هغه جوړه کړه 2 ګمبز، یو ټیمپوشه ده یو غیر ټیمپوشه. دې مابین کې صاحب د دې چیناره پورې دا منطقه چې جوړه کړله د فرانسیان راغلو، انجینر ورښودل، پیسې ورته حواله کړلې. دلته 6 اتاقه مریضانو ته و، سابق کې و، لاندې ځمکې لاندې هغه پیدا کړل، هغه یې جوړ کړل، هغه نیمکله پاتې دي. یو خواجه پارسا یې جوړ کړ، یو میرزدار هغه یې جوړ کړ، یو همدا یې جوړ کړ، یو د ده ورور خواجه باجه ولی باغ هغه یې جوړ کړ. رابع بلخي په بلخ ولسوالۍ کې هغه یې جوړ کړ. دلته زما 140 کاله تېرېږي، برابر 140 کاله زه دلته نه معاش څوک راکوي، نه چاته څه وایم چې رای که، نه دولت نه غیرت. هغه کسان چې ما سره کومک خدایي کوي زیارت کې، هغه باندې خپل نفقه دولت وړاندې وړم. یو دولت ما نه پوښتنه نه ده کړې چې ته چی خورې چی نه خورې، چا کومک د سره وکړه کوي نه کوي. الله ته ځان سپارلی. دا خواجه کاشای ولي چې دی دا د عربستان نه راغلی دی. په جنګ د قریشو عربستان کې د اوبه چلولې، دا سقا و، جنګ اصحابو کرامو کوله، د اوبه چلولې. مبارک چې درېدلی په لاره کې اوبه نه وې رسېدلې، اصحابو کرامو ویلې چې اوبه ونه رسېږي موږ تندې نه هلاکېږو. قومنده د پیغمبر علیه السلام په لاس کې وه. وخت چې راځي په اوښه سپور ورته راځي، کاشا ولې ولاړ د 2 قمچینې دی وهلی دی. وخت چې رسول الله مبارک د دنیا نه جامه بدلوله، په خپل وزر کې ټول راټول کړل اصحابو کرام. زه خو یې درنه روان یم، ما باندې څوک قرض لري لاس دې پورته کړي، ټول معاف کوئ. موږ یې نه لرو. کاشا ورجیک شه چې زه دې 2 قمچینې وهلی یم، زه خپل قرض نه غواړم. څلورو یارانو عذر ورکړه، ویل مې وخه مبارک نه وایه. بیا عمر صاحب ته امر وکړه، پیغمبر علیه السلام ورڅخه قمچین راوړه زما له کور نه، چې دا کاشا خپل قرض په ژوندانه زما نه واخلي. راوړه په لاس کې ورکړله، د شاو راوړله پیغمبر علیه السلام مبارک شاو راوړه، وهه مې ویلې زما ځان لوڅ تلیم، ځان لوڅ که ستا د اوښ د قمچینې تغمې اوس زما په شا شته دی. ځان چې لوڅ که مبارک کورته جګه کړه، کمیس خپل د 2 ونو تر منځه کلمې محمد رسول الله لیکلي و، د چپ کړه 5 ثانیې وجړلې ورته. وایي زما مقصد هم دا و، ما ته محمد رسول الله داسې دعا راکړه چې با له مرګه نه ما هم خلک وپېژني. وایي سر د نن تاریخ نه ته زما
جمله د اصحاب کرامو اوسېږي زما او بال مرګ نه دی تا چې زما امتي راغی ستا زیارت ته اووه چهارشنبې متواتر قضایي رانوړي پکې خالق پروردګار دی له دوزخ له اور نه وساتي هغه امتي زما ویلې دلته چې راغلی دی فامیلي راغلی خواجه پارشاه یې ولي ورور دی خواجه کارشاه دی خواجه باجا یې ولي دی دا رابعه بلخي دا ټول د عربستان نه راغلي دلته فامیلي او شهادت رسېدلي دي زما دوه کم په 55 کې راغلی یم یو 40 کاله زما دلته دې زیارت کې وشولو یو 40 کاله ډېر عمر دی وخل مې هم خوړلي دي ټکول مې هم خوړلي دي بندیخانه مې هم لیدې د دې مبارک پیسه خو خالق پروردګار هغه ټول تباه او برباد کړل شوروي وخت و اوس موږ دا ډېر خوشحاله طالبان راغلي دي اوس څوک چا سره غره نه لري نه د خواجه غولک کې مې کور دی او یو 40 کاله د دې مبارک خدمتګار یم تر اوسه پورې چې څو ژوندی یم خدمت یې وله کوم خپله د کونړ یم د ولایت اسداباد دلته راغلی یم په سنه 1331 کې راغلی یم 70 کاله کېږي صاحب 70 کاله دلته مې پلار اوس او معاش یې ورکولو ما ته یې نه راکوي زه خپله دغه دروازه کې چا کومک وکړه کور یې ودان ویې نه کوم کور یې ودان نه چاته ویم راکړه نه چاته ویم چې مې راکوه خدای پاک خپله هغه روزي چې ما ته مقرر کړې ده هغه راکوي راته خدای پاک